תודה לא שיהיו את עוד הלכת לך, אבל לא שיהיה. נר פשטין בדור פשטין! נר פשטין בדור פשטין! נר פשטין בדור פשטין! מנזור פשטין! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تاريخي خورا دي فقيري بي خورا هغا خورا چتل دي ظالم دي پورا ڈرا بے بختا پتر شوئے دو چتل دي ظالم قسمات چار ندو پک شکڑیے هغا خورا چه حاجی مرز علی خان دره بریگیڈا پیرانگای پکشوالای وو نان ده اغا خورا تمیر جو بلی خیصورا خورا ترو غلی خیصورا خلق تا رو غلی چه چمرا ولمون دی غون تا دی زرد تلا سالون کوا سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو لره نا کسان رو غلی دی سوابه ملگری دی ای پیشاور دی ای چرساده اول دی ای بنو ملگری دی تانگ دی ای خان رو غلی دی ایغی ها شکریا خوب بدانه چی سر ادا کوله چه وند پشتین یو کومی وند بنده دا پاره سی چه بیرو دیدی تو پروتاک بنده پروتاک بنده شراغلس پرتگایی نه نه پدا خوب را بنده صرف بے اجازت پا دروزا بنده دا پرادائی خالق دا دے پرادے جبے اولا خالق هاگا خالق چے دا دے پالیسی علیپ نا اخلا تریے پرا غنڈا پالیسی دے پشتانے پا وینے لکل یہ شویے دو پہارا جملاک شے دے پشتانے وینہ یشیے دو دے پشتانے زلیل اول یشی دی هاگ خالق صرف بے اجازت پا دروزا نا وطل نور هیڅ ندی شوی چاته مخ نه دی اړولای دا د خیسور خورا دو خدای قسم ماشه دونه په تبرونه ولا دا غت پچو چوی خدای ورته کوشش دای خالی په اجازه ته په دروازه نه نه و نتیجه یې دا د چغون سال پر چک دی ون پښتو نر چک دی دا سبق ور وشای چې تو بیان نه وځي دغه پورا ور تکشنی داری ری چه تو بیادا چرکی نن کا بیدا پا داغا کی سابند نشی رو چر دای بیا سابو ارادا مخشز یود چی دا ده وزیرستان خوب را دو دا طول ده پشتو نه خوب را چه تر دیر پی اجازه تا پکوری نه نواتلی خو آپ ارین ده خیصور خوب را تیایو چه اوالا وزدر و چکچ دان نواتل زمانانو بدان بعد چه یور ده خیصور خلق ده پیسالا وکڑلا چه بی اجازت ده نواتل هیچ کل اجازت نشتا طول پشتین کوم ده پیسالا کبی چه پا پشتن خاک پا یور چیشو ها بی اجازت ده نواتل پا هیچ سرات پودر کبی بدا خورا بوده دا مغل یا ورسته ده امیر گون بلون دی بدا خورا بوده چه پرغان پندی جی ها بی اجازت ده اکورتا نبرن آواز نور دی پی ٹی ایم پالیسی واضح خدو دیرہ واضح خدو میز پہ ہر زیدہ سیرہ ورتا کی چھ میز دے ہر ظالم خلافی ظلم کا طالب کا بھی خلافی ظلم کا پٹ طالب کی خلافی ہے کا بیٹ طالب یہ کی خلافی ہے کا امن کمیٹی یہ کا بھی خلافی ہے کا سلینڈر دی کا سمسیری کا دائیں کا بھی خلافی ہے کا فوج یہ کبھی خلاف ہے یو کا آئی ایس آئی یہ کبھی خلاف ہے یو کا ایم آئی یہ خلاف کبھی ایم آئی یہ کبھی چھ ظلم کبھی خلاف ہے ایم او پلور چھ ظلم کبھی دے خلاف ہے ظالم مخالفت متا خپل دین خپل مذہب خپل پشتو
خپل نیکون خپل تاریخ رو ته پرېښتی دی. زه د خپل تاریخ نه، زه د خپل مذهب نه، زه د خپل پښتو نه په هیڅ صورت ځون نه کټ کولی شم، نه کټ کوه. په هغې قدم باندې بیا درته درېمي چې فقیرې بي بهتللی وو. حیات د موسرا پڅنګ به لوړ دی، بلکې د سره میس پڅنګ پڅنګ به لوړی. نن تو یو اوز وکاو ون پښتون در پندرو جما شول دا ته ای پی ٹی ایم، پی ٹی ایم نور هیڅ شای نه دی. پی ٹی ایم د مظلوم، د غریب او د بیوسا اه مایتی دی چې څوک نو ور سره دریږي. اه مایتی دی چې خپل پردی د نرنډ سی یا پی ٹی ایم ور سره دریمی. پی ٹی ایم د مظلومین ایجنٹ، دا د بیوسا خلک ایجنٹ، دا د داسه خلک چې د ژړو پر یوت کوي. د حیات دا خبره چې مو ورور او پلور دا هیوسی خو په کور دا بې اجازه ته نر ننوځي، دا په تاریخ شه لیکلی شوی دی. دا بد یې صرف نه دی کړی، دا یې د میز احساسات، د میز ړینا، د میز هغه تورینا ته ګوتې روړی چې پاونه بد سي میز دا سرینه دا سپرګي کوي دا هغې ځایونه ته ګوتې روړی دي. حیات نن میز دره ته روغلی، میز حیات یوه ویډیو لیدلی دو. میز په ویډیو پسې خالی لیا پښتنه کوي چې آیا تو کور ته بې اجازه ته فوجون در تلل، آیا د تو پلور او ورور یې وړی دي، آیا ته د دغې په اجازه ته در تاګ نه تنګ یې، تو څه کور تنګ دي. میز دا پښتنه صرف کنفرم کوله چې ته دا لیبې کې نور بیا وېز پښتنه روچک دي. وېز په هر میدان درته درېږي. نن صرف پښتنه ته دمره خلک روغلی دی. دا د تو اے ته چې اے د موسره دا شوي دي دغته روغلی دي. ویس پدانا بات کا پاشتین رو تو میرو رزی تکی بیاوی بیا تماشا کا ویس دائی سرم میرے چی پاشتین کو بیاو دے خیصورا خورا دا دے خیصورا خلق بی لیڈن کوی ادغنو پشتنا کینی چی میر پاشتین در تبی لوڑی آڈر رو تاوکا ویس سال دائی ویس میر سوکی دو بیا ادغ خور پیسلاوی ادغ خور پیسلا د لاهور د پنډه خلک روغلی د آی کوي وا میش خلا نه مانی دغه خور فیصله او دغه خور کړهګای خلک کوي دغه اجر خلک کوي. اس کے پیچھے وادی ہے، اس کے پیچھے وادی ہے. دیر فاجی زی سره دا کیسه کاو، دیر د خپلواله په بنیاد یې کاو، دیر د یوې مینه په بنیاد یې کاو. که د دېګي حیات سره څوک درېدلی نشي په دا سار دا کیسه د دنیا هر کونجي ته لوړله، کیسه غونډې ته نیو ورویدله. په دا حالات چې ډېر بد شوي دي، ته ور سره درېدلی نشي. خدای ته دا وکړي په دې علاقه کښې د مخالفت څوک نه پوهېدو. سمیان نشي کړلی، که غیرات نشي کړلی، بې ننګي ده هم په دا خبره څوک نه کړي. میر دا خوره ته داسې امن غوړي، داسې امن غوړي چې دا د دغه خوره څوک جر سوسې کړي. میر خو د هغې هم خور ډېرته امن غوړي، میر خو اخته هم امن غوړي، میر خو په خپله خوره باندې د مرګې نه بند کول غوړي. میر خو په هر چا اوس پورته کړی دی، دومره ته په ټارګېټ کې نه دی چې څرنګه خلک مړ دی. میر اوس پورته کړی دی، میر په خپله خوره مرګې نه بند کول غوړي. په دا کښې دا ډېر واضح پیغام دی چې میډیا غونډې پوره دی. فاجی باقی سادو ملگریے، تاجی باقی سادو دنتا یو کاسو دریمی اخفل کلی خبر او کبی پا آل احجا پا آر ربخ سے وینا شکل آئیسی کو تا مورکے میرے وشکر یوا ربا ہوئے تا باد حالا کو اخفل کلی کسی ہوئے تا کو جماعتی نا ویسا کلی مینام جدا خلق دا دے ادنانگا چار دو، دا دے ابی خوان دا چار دو،
څه بادو می خپل مخامخ سره ورځي خیر دای زو ور تاول جو مو دا وای خود عامو له سره تنګي دولته تکیم خالکو د خپل وطن جو سسی کیلیا د خپل وطن د بربند سوچ لري دغه صدا سوز دی ته څه ته د خپل وطن د بربند اول سوچ مال لري طالب فوزی کا سر رٹی می سی پیر جنگی نہ ہونی تے دای می زخور نہ سر اول دے سائی سر اخبار کے سائی غیر مشک وہ تر تر سے یہ می زخور پر اسمر سے بلو خپل سر کرے دے می رقم مان سر کار وچ گڈ دا دا یو اپینم پدا خور اپن دے زخور اگا بچن پدائی اے تے خور بس اے تے خور پر سکھ نہیں اے مشورہ امو مجبوری تو ذہن نہ کھینو سنتا خو یو وردا فاز خو بیا یا چې څو کیسا کړل چې میرو آرو ته کی ته هیڅ څه کیسا وتا سولم دای میناتم دای ته واخ داس رو غلای دای ته پښتونر چک دی هر صاحب دا کیسا وس په دوی تر اسی دی بایت کی میز کلی علاقے ته بنانګه په سوچ سوچ کی دی نه کی بایت فقیر اپی تاریخ بیا مړ نشي داس ژوندای پروتوی یو داس سوشی چې بل وخت دا خورتا په غلط منصبې فکرتی چې په سوچ شي وی چې فقیر اپی مړ نه یاد ژوندای دی د روح ژوندای دی اخر ژوند دی نو څه یو ژوندای دی ملګری کیسه خو سورا کینو وضاحت اللہ تھا ڈیل دیا کتے دائی امیز پا خورا دے زلمین انتہا سر جدو امیز خال دا زلوار خال دا ننگیالای خال تک دوی تیرو خلے دے چھو رور میں ورک بھی لگا دائی نسی کے پچی کوسی نا بندے چھو خواشا سی چی یو ور یا نسو ووی انتیس پل خال کے یو پل دا سر امسو کڑائی دائی چھ سام سڑائی چھو یو سیان خال کی چھو بھی پکسی آپ دا ہون سے یوں مشاری وی سلای و بیا بل مشور دوی خبر اکڑی و مالک تیرا سو وی پس کنی اینے مپلو سوک نو دی سور ز باد یہ د پلور دا و مشتو د خبر نن کی تا خبر اور اس دے وچ مپ پلور پس دا سا کڑی وا تے پات خطا ویرا غیر چ دوس لے تا ون چ نو تے مپ پلور چ تی وی وی تے مپ پلور چ اچھی گریٹ مشرا دا خبر نہ کی زم پیوا بنیادی کی صابن سرا پوئی کی پاکستان پا آئین چاہیے جی آئین سے دکھ نہ مانی آتا یہی بدماشی آتا یہی پر ریاست سے نہ ریاست جڑا ول آتا دہشت گردی آئی آئین داغا یہی کہ پیو ساڑی دا الزام دائی کہ سال دھماکے کر گئے دا چتر تو پر آوت دی وہ عدالت سے یو آر تو عدالت تاورے یور وینم سے بیا وے عدالت تاورے پدرے رے دیکھ سے نہ ہو دائی عدالت تا پیش کا وے بیا کیا دو سر اخپل واکیل نہ وہ تلوے ویر کا وے دے پاکستان آ قانون یہی چی دا فوج ہے ہندے چوڑ دائی چی دغمان لائی گئی بیا اتر دتا واکیل ہندے کا وے کیا دو سر واکیل نہ ہو دائی چی تر سو پر اپا دا جرم ثابت نوی تر آ پر دائی ملزم دائی مجرم نہ دائی دائی وہ اخپل الیار دو پداکشے ننا دے خال کے دور نہ کی دی تے پسرار اس منسا کہ پلن کی خان میں ونی ودا نے دادا غلطی کڑی وا تو والا کا پدا کلی چھ تو چا ہوے سے بات ہوتی او پتورے اس پہ بندے پتورے اس پہ بندے دورا ول پاندیا مانجے گڑا ول وڑا وڑ کی گڑا ول اے دگا نہ پ آئین سے اجازت کدائی دے تو ذاتی بدماشی دو تے ذاتی بدماشی کے آئین نہ مانے میڈ ہو کے آئین تو نہ دے تے کہوں دا چې کینې چارې لاګیا دي دا نه په اسلام څه ستنه نه په پښتو څه ستنه پای څه ستنه نه په لا باز ماشي لاګیا کړی دو کاروباري جوړ کړی دی د پښتانه په وینا باندې د پښتانه په خورا باندې د دشتګردې په نوم ځان د تا دا فائدې ورکړلې د پښتانه د وسایل نه دا کوه ثانیه په دا بنیاد ونیو په دغنو مبندې کورینا ونیو سکولینه ونیو غرینه ونیو
لیاری ونی ولی مرضی از زن جوڑا کھلا تو اس خلاہور تا سب نیت لی چورا تا تک پوز پر تا جو بھی ادن میں حلقا خدای میز اخفل وطان رو دای اخفل عزبا رو دو دت اخفل وطان ورکڑا دی اخفل عزبا وردو حکور تا نرو بنه بونی میز اخفل وطان ستا اخفل عزبا ستا دای وچ با وچ ادن پر بود آوز نجوڑا بی زب وطان شمی تک پوز پر تا جو نیل پا وطان پر ادن رزالی بنسو خوتش ولا دا خبره دغه په وزیرستان څخه دښتګردي په ټول ناسیون دښتګر خو په جی ایچ یو شینو نه نوستي احسان نه احسان ورته نوستی خو تر وسه پورې په وزیرستان څخه تو چې په دغه نامه څوک مړ کړی دی دا لیا طالب دی لیا بل دی چا څه نه دي ته ویلي په طالب په نامه تو عام خلق وځورو عام خلق ته وځو عام خلق ته بي ذاته کړو عام خلق یې کور پړدا د سارو پټړلا دا په هیڅ صورت باندې نه قابل قبول دي نه یې میش قبلوي نه میش په دا غلي چې ني ملګري یې دولته ډېرې کیسې ورته وکړلې چې دولته په سکولي نه کټار چرسېدي نه جوړ شوي دي څومره بې وسه شوی دی دا خلک څومره د دفوا زړوار خلک وو داسې زړوار وو دا خلک دا د وزیرستان خلک داسې زړوار وو چې رښتیا کیسه وروغلله یوه بلو نمبر نه پلا تورې مینده وه یوه بلو ټوپ کړه چې ځې دا خو د منافق د خوره نه دو دا د هغه خلکو خوره نه دو چې مخامخ یوه کوي په خوله به یې بله وي په زړه یې بله وي څه روغ دا خلک وټه کي په څه وخت یېږي تشدد په کې خاک دنه ورکي پانه باد کشینی تو کا سانتا ہم تو یہاں امن قائم کرنے کے لیے آئے ہیں ہم نے تو یہ روڈ بنایا ہے ہم نے تو یہاں کیم روڈ روتا ہی داوے آگا روڈ روتا ہی داوے اچھا پلیارے در دب سے نیولی دی پچھے پوچھنا میں بھی زیادہ کھاوے آگا اسپتال ہی داوے آگا سکول ہی داوے چھے تارچے سیلینہ دے پچھے جوڑ کڑی دی اغه مارکیټ نه دی چې خپل مخصوص خال کنه چې سم پر څه چلا وته دا سه دا د میجو وطن دی دې کې د شه باندې میجو کې دا پیسې لا هم هیڅ کا پرې ضرورت وته پرې و جوړوي کدي کوم ضرورت و دي کوم جوړوي څه څه ته دا پیسې لا کوي چې لاس دې کانی نه شي خپل وطن نه به اختیار کړی خپل وطن نه اختیار نشتا دولت از پیسرا دوانون مسرون نستی په والا خیلی پیسرای با پیسرا نم کنیشن دا هر سجه سکیجی دا دا بل بماردی کیجی بیایی یہاں تو لوگ ایک دوسرے کو زبا کر رہے تھے ہم تو اس کو اٹھانے کے لیے آیا ہے اٹھانے کے لیے کیسے آئے ہو سم لحسان کو اپنے ساتھ بٹھایا ہے اور آپ کہہ رہے کہ اس کو اٹھانے کے لیے آئے واہ مشکل خدا کسے امیر نظر آتی دا درویش چې په یوه یې سره خپل سګړې ته خپل ابو دې په خلک سره وتیږي خلک وایي خلک سړي لاوي خلک نه ډارن جوړاوي خلک هوسره ختم کوي خلک د ژوند سره ولې چې کیما یو په لوټ سره هارمون وي آیا ختم کوي دا شای په هیڅ صورت باندې بیز دا خلک نه مانی د خایسره فیصله او د خایسره خلک د وزیرستان فیصله او د وزیرستان خلک نیز په خپل خورا باندې پردای خال پردی وطن خال په هیڅ صورت باندې نه مانی خدای دا تاسو ابو سری را فری کی ساتو او بیا چې څورا قبضه کړی دي څورا ایکسا جوډیشل کلینګ کړای جاي څومره لا پتا افرادی څومره د دې نن سنشا کړی دي څومره دغ دې یعنی په د عام خلق ولای دی دغه وای وای سوکو پی ټی ایم بیا پښتنا کی دا پښتنا دې بیا پښتنا کی او دا ویس واقعیا چې سوی دو دغه په والا باندې دوه مطالبه دي یو دا دو چې دا جنکی کلیر نو مو خسته چې دریا خان نامی دی څوک ذلیل دی عبدالتا دا ظلم کی دا جوتای کی دا بیجرت اچی دا محمد میجر دای میجر دای یا کارنین دای میشتی ارین کیس غانستا بدماشن در درد سکن جوڑی ویجده دو وزیر سانیو را خورا دو
دغم په والله که په روب کښې چې دا نه مینه لږ ده په لایقې چې مې در ده که کنه د امیل پوره غونې وي یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو غنڈہ گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے آپ اندے دورا تسلیح والا انتظامیہ معاف نہ دو دیکھ دے ہاں چارج ہے جگہ پولیس سے کلیئر دے اعلان ہوا کہ میش ہوا تلی میش سر دے تا چارج نہیں سلائی کہ چارج ہاں تا پولیس سے وقت پہلے بیادہ پدا کسی سے دغه واقعیت تحقیقات ور سره دا کسان یې نیولی دي دغه یوه هفته ټیم دی که په هفته کښې درته نه ورسېدل بیا و د پي ټي ایم در نه وي په درې ځایر شې ممکنات دي بیا دولاته په خیصوره کښې چې ده کې مکیلان دوی دغه مخ شې وي یو په بانی کښې دې کنټ مخ شې وي یو په اسلام آباد کښې وي په دا درې ځایو دا دوی امیده کوي او د دغې علاقې د دغې خورې یوه مسله هم امیده په یوه صورت خه نه پرېږدي دا یو خواستی چې خپل خلق دولته متحد پندې وستی اتفاق اتحاد کوستی په خپل منځ کښې چې څومره کیسې م دي دا په خپل منځ کښې سره حل کوستی خپل منځ کیسې خپل پښتون دا ژبه چې بازي دي څه پای ماتې راوه دا ژبه چې کله بازي ده چې مور دې روسي په دې ماتې راوه په خپل دین هم شته خپل مذهب شته خپل هم پښتو شته دی دغې نه ور چا نه ما چا ته په دا کیسې ویل راګرسی ما په دا باندې دا خپل یو بل سره پېورېستی ما جاسوسۍ کاوېستی ما دونه څوک دي زه هرې خلکو ته صرف یایو دا د مینې تو چې په وزیرستان کښې په هر دوی شېدو زه ویایې چې په تېر تاریخ چې دا خو برطانیا روغله لږ څه سیسټم جوړ شو کنې برطانیا نه اول د پښتانه په پېنځه زره کوله تاریخ چې دا بیموري نه وه چې د په خپله خبره چېرې بل ته خبرې کړ بیا دلولۍ جاسوسۍ کولې خدای وم خدای وم تل ابود لره خدای وم تل پښتون لره مو په خبرې کښې یا مو په کیسې کښې یا میز پر اتاق باندې په دا خبره باندې که چا زړه درین شوی وي که چا سوچ درین شوی وي چا طبیعت چا طبیعت خراب شوی وي میز یایي ها چې زه هم د دغې خبرې ورور زیایو زه هم د وزیرستانیانو د پښتانې ورور زیایو ورور شه که څوک یایي چې میز غلط دي زه یوه سړی ته نوسکي ته تیور یو چې را کښې ونی چې دا دوی سیخ دی دا دوی غلط دی که مو چېرې سیخه غلط ه هغې ډیفنس نه شو کولی دفاع مې نه شوه کولی مو سره دلیل نه و مو سره ځواب نه و زه و چې یاده ولومانو خو څوک ته بېځایه بې وخته د دغې وطن د پوره کاوس چې ګېري هغې په مخالفت چې داسې نه کي زه په قسم سره درته یایو زه په قرآن شریف قسم کړم چې نن ورځې د پوره میز که څه خبره کړل یا څه سوچ م کړی دی زه په قسم سره یایو وچ م د دغې خپلې خورې په خاطر کړی دی وچ م د دغې نر پښتون بهادر پښتون میز صرف دا یو ارمون دی دا وزیرستان خورټې د نیو وروټو دلته خلکه وروټو چې چا ته ده وویل چې وزیرستان یې مخې په بل طرف در تاړمو په یوه طرف مظلوم میده وي په یوه طرف باندې ویشتلې میده وي په یوه طرف باندې سارینه یې میز پرې وي په بل یوه طرف باندې خلق دې میر ورکو په یوه طرف باندې کورینه یې میز ړنګ وي په یوه طرف باندې بېذاتۍ یې میز کېدلې په بل طرف دنیا ته یې همداسې څو کړي وي چې دا غونډ دهشتګردي نفرتي رفه کوو میز دا خوب راته یو یو فصول ژوند جوړي دولته څوک محفوظ نه دي لېزدی مې دا سورې داول بیت الله نه مې دغې صدور په وال وال باندې مړ کړه شهید یې کړه بیا دا مست کسان چې څوک دا ویلی شي چې زه محفوظ یو ته کله دا نه شې ویلی چې تو یې کور آس پس که چېرې دمکه وشه په مخ ته نه شي ولیدې یا خو په دمکه کښې مړ شې یا دې په دمکه نه بعد پسې چکو دا رویه د دغې خلکې سره دا قطعاً قابل قبوله نه دو امیر د خپلې خلکې د پوره که دی څه دی که بد دی پیغام هم د مینې دی پیغام هم د محبت دی تا خوب راته په هر انداز باندې نفرت روغلی دی میر پي ټي ایم کله هم نفرت رونه وري میر د دغې خورې دښمن ته د انتها نفرت لري میر د دغې خورې دښمن ته ډېر واضح نفرت لري په دغې خورې بچې ته نفرت نه لري د دغې خورې مشرون ته سپین ږیري ته د دغې د ځوانون ته د دغې د بچیون ته دا ته میر په زړه کښې مینه لري ډېره د ورور وعدې وله
ډیر د خپل ویلې ولا ډیر په فخر سره او ځای یو چې خایس زنګ د خایسوریو خایسوری وا تاریخي علاقه دو خایسوریو تاریخي وا خایسور پټول پښتون نن کړای دی خایسور هم ټول پښتون کوم نن کی تاریخ یې پروتای تاریخ و جوړی دی دا او بیا دا رویې یا ضرورت چې کیما د عام خلک سره سیستم دی دا د ډېر زر بدلې شي کدیر د داروې زر نه بدلوي یا می خپل پسته زر بدلوي وتا یا می خپل پوزیشن ستان دی دا د ځوان نه د میرا خلک ستان دی دا ذلیل ژوند دا خور ژوند دا سه ژوند چې دا سه وړکی و د تجربه کو په جگدای نشه ظالم پکیم سورا فرشی یا پس پر دے چھے کیما خالق دی ملکی را دی امریکا دولیا بل ملکی را بل ہوتا ہے اے دے گے گھنڈ دا خورا تھا دے پشتانے خورا تھا چھے پر ظلم جب رسی میر یہ پہر سورا تھا گھنڈ مخالف تھی انشاءاللہ کلیر وے مخالفت کی خدای ماں بھول میرا خدای ماں نراؤا نراؤا جس کے پیچھے ہوتی ہے یہ جو دہشت گردی ہے جس کے پیچھے ہوتی ہے یہ جو دہشت گردی ہے حیات پل زه خبره کوي دی زه اخري خبره کوي دا خبره له جوړه نه صحیح خبره کوي پنه بازار دی ایمله یې پلور ورور وړې دی می می سپاګ کې لاند نه درو غلی دا نه می می سپ په پاجن و وکړ تر نه وځي خدای دا داسې نه وکړو خدا کلی چې خدای په کور سره پاتی تر زه خو یې چې په انا باد می ژوند دې په شي خپل ډېر غام نه نشم ډېر په څنل وړي کیم خلق دې علاقې نه وګوسي میر یوا خبره کوي دا علاقہ هیڅ پریس نه و دغه پاولیونه وې چې وا پاس رسې میر کلیر کړی دو په دا نه بعد کښه تا کوټه څوک ورتي د زمور پاول دی زم میر څه ویلې چې دا علاقہ کلیر دو او بیا تو که چا خلاف یې یا څوک تر سدګرش مې لري بلش مې لري بلش مې آپ دا غیلا کی پتہ غا غری نہ کدا یورا تا ور سره جانګی دا کوری نہ تا شذو نہ تا ما پس ور سره ویری گڈ تا ورا تا تے امیر پتہ پوندو خودنے دی پیوا بنے دل کس خال تنگا وی بلا بنے پس ور دا بیا سے پگری نہ چھپ کوڑی ور کری میر کو پتہ کی صورت ار بنے تے کا ڈر تے کہ ہاں دورا تب تے خبر مت کرا پاتن تے ماحول خدا ہی نہ سین دے او سر بیا خبر ادا چه چادر و چار دیواری یعنی چا عزت تک بوته ورل پدا بوند می دیس کمپرمایز نکی نو د چا سرا سر باز بی خپل باز مو ور تاو ور ته پله یی سرا اس میرا پدا بوند من اس نکی چ خپل باز نو سرا پله یی او یو تو دا داوا وکړلا چې مو دی علاقہ صفا کړی ته پدا نه با چې دا علاقہ تا څوک رونی ها دغه زما اور ته خپل دی دوه ما دا خبره چې علاقہ کلیر دو پانه بعد تو یا یې هڅه کسان رودریم پکی مالیا رودریم
لیارو خو غونډ تونی ولی دی غرینا خو غونډ تونی ولی دی پکیما لیارو کی سترنګ روغه دغه زما ورته دا غرینا دغه خال کې خلا نه درته ویلی چې ته میرچما په جوړا وا کلی نه لری میرچې غونډ د ټپې جوړې دی چې نه دی په جوړه خپل لیارو ونتا او خلق ما په سړیا وا چې څا سره د چار بیا کوا عام خلق څنګه ول یا په دې کې بنیاد بو د اصل دا غیر قانوني خبره ده دغه دا بالکل روښتا مرسي دا بل خبره هم چې وکړله یعنی یو هفته ټیم ومبر کو په دان آباد کا میټ اعلان کوو تو سے غون خلکو ته یور وستای انشاء الله مشه بالکل مو په قران وادا دو غون په قران وادا کی چې خپل وطن دې پورا د خپل خور دې پورا د خپل خور دې عزت دې پورا د تقدس دې پورا د خپل خور بچون دې پورا د خپل خور سجنا دې پورا د خپل خور سنجری پورا په قران هم وادا دو نو یو قدم پڅټ شي نو خرچی جی نو د چا جن جوړی جی نو جوړ شي وی نو خرچ شي وی نو خرچی جی نو ډره زلی دې نه نظر ډاری جی دغه بندو دې کو ټول قران وادا دې او بلو پدا علاقہ کسی یو تنظیم سازی ہوا کرتا ہی میر روز در بندیز دی پی ٹی ایم ہر کلائی دن تک پلائی وا کور کمیٹی سے جوڑا سی پا علاقہ سے جوڑا سی پا تحصیل سے جوڑا سی کہ بیا میر تا ایو ساڑی تا مسئلہ رو جوڑی دی کہ بیا گون پا ایو آوود پا ایو قدر میر سا گدلائی سی امیر گون دے مسئلو بیا اورا کارتی دی امیر منظم بھی امیر خالتو گاٹا پیدا بود را چیز دی خدای ما بود لرا بس ایدو سیدو خدای ما خشول لرا نرا و تو ویجی نرا ظلم کا ایک علاقی ہو نرا و ایسا خلاف کری چه ظلم کوی خلاف جیو ظلم کوی خلاف جیو طالب دائی خلاف جیو گھڑ دائی خلاف جیو بیٹ دائی خلاف جیو جاسوس دائی خلاف جیو امن کمیٹی دا خلاف جیو آقا ایس آئی دا خلاف جیو آقا ایم آئی دا خلاف جیو آقا فوج دائی خلاف جیو آقا سمسیر دا خلاف جیو ظلم کوی خلاف جیو تقریبا په جنسي سره بدلې دي د فاندري سره تقسیم کړې دي کني په خدای قسم دای وا ژبه دوی واره و یاد دي یو خلک دي په یما سره تو وزیر ته څو پټ ور غزاري ما سي دي په پټ ور متای دي دا ورته ور غزاري ما سي ته ګرېډ په ته دوی دا میر ورینا ای وی او وی او تا سره پرا منظم چی لج میر خلاق وداریجی بیاو در جگه خوره نداسه لاشکار چکیجی چیزی شلا لاهور و وره پا انڈیا تا مندار انشاءاللہ خدای ما خود لارا خدای ما خود لارا خدای دا چورس پی ریری رو غلی دی خدای دا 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 چادر وکی خدای دا ازاد بیر کی تکیم زوانون رو غلی دی تکیم مشومون رو غلی دی تکیم دورتا ولمان رو غلی دی خایچور خورتا پوکوٹو دا میر وزیرستان گاڑ دای دیگ دا گونده یوکتا وزیرستان نور چه سمرا کسان رو غلی دی ونده تا دا رد سلا سلام حکوی خدای ما همیشه دا چه پیوانی کی پیوان آمود رسا لاس کسان دا بی منظم سے
هر کلی ولا خپل کمیټي جوړه کې دغه ماده د څه جوړه دی هر ایک کمیټه خپل یو مشر وټه کې میته لستینار وې تو میر دې علاقې مشر در وټه کې باندې باندې میته را ډایرکټ کنیکټ شتای ډایرکټ تم راته سره جوړ شي دې دغه پوره غونډه وا دادو خدای ما بوت در اقدام پر شولره دا سنوات دایستی دغه هاو